زما په نظر کې دو کنه چې زمونږه هایکو زمونږه د معاشري چې کوم حالات دي هغه په خپل ځان کې جذب کوي نو د مختلفو رویو تصویرونه دي یوې کاسیرې خپل اشنا ته ویل اے که زما تا سره مینه نه وي زه دې په خپل خاوند طلاقه شم او په شړک دې ولګي رسمونه د ښار په شړک دې ولګي رسمونه د ښار چې د کمرې کړکې مې بیرته کړله ما د اوسې کټکې میلو ولیده د دیدن لګې بهانې خو نه دي وایي په ځان به زه پیریان راولم بیا به د پیر بابا چکر ووهو ما ورته وی راځه چې مینه وکړو پنډې په سر که د خشاک ویلې ته د مړې ګېډې خبرې کوې وایي زه مینه نه پیژنم ستا که دا خیال وي چې واده به کوم بیا د بابا سره خبره وکړه د ښار د خلکو نه ګیلې مه کوې چا چې د میاندو پې رودلې نه وي د انسان نه د بوتل بچې وي ګورې هم داسې ډېرې هایکوګانې دي چې ورشه د کلي لیونۍ ته وایه د لاس میچنې دې په خیال ګرځوه چې د قسمت کرخې ته روانې نه شي او مسته بې فکره په ساحل ناسته وي خو سمندر کې چې غورزنګ وویني وایي زه ستا د لاسه غرکه شوم ډېر دا دی زه به ته څنګه په خفګان ودشم راپاسوي مې په خوله غږ نه کوي راته غوږونو کې بنګړي شړنګوي او سم له سحر راسره شر واچوي خو چې د شپې پوره یوه بجه شي وایي راځه چې دواړه روغ وکړو ډېره مننه جی.